بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اقبال محسن يما حقوق دن کو غير چا پیرا یو خاق دس پر لی هغه ورځ یو شپې را روانې دي او دغه شینکی ورته خراغلاس وایي. نو بل طرف ته بیا د خزان هغه رخصتېدونکي چې کومه ورځې شپې دي هغه هم روانې دي. دغه شان د انسانانو په ټولنه کې د انسانانو هم داسې وي چې د چا عروج ته رسېدلي وي، داسې هم وي چې دغه عروج ته چې رسېدلي دي یا خو یې د خپل وخت سره انصاف ته نه کړی یا یې په هغې کې تکبر او غرور اختیار کړی، نو هغه زوال ته راغلي. د موسمونو او یا د دغې انساني خبرې مثال خو مشابهت یو بل سره نه لرم، خو دا وایم چې هر څیز له زوال شته. خو که چیرې ته په حق یې او ستا خبره دی د هغې وخت په مناسبت سره هم او د هغې نه وروسته هم داسې په مکمله توګه ټیک وي چې که ته په هغې کې پړ هم شي که نه، خو ته پړ دی، ته وړ یې. نو الله دې وکړي دغه موسمونه ځي راځي. خزان هم څه وخت کې ویل چې زه سپرلی وم، اوس خزان دی او دغه شان بیا سپرلی هم انتظار کړی دی. خزان په دغې سپیره بادونو کې هغه راوټوکېدو هغه دی ګیر چاپیره شینکی په ملک په وطن خورېږي. د خبرې ټوټل مطلب مې دا شو چې د وختونو قدر په کار دی. هغه د عروج وي هم هغه د زوال وي هم، الله دې وکړي چې موږ په عروج سره ځو، موږ بام ختیځې هغې دوامدارو سږو ته ورسو په کوم چې زموږ الله په خوشحالېږي، د انسانیت خدمت پکې وي. نو را روان دغه سپرلی درته بیا بیا مبارک شه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.